السلام علیکم ستړي مشئ دوستانو. نن په یو بل ویډیو کې ستاسو په خدمت کې حاضر شوم. مونږه چې څنګه خبره کړې وه چې د ورډ فارمیشن چې کوم دی یا د الفاظو جوړول چې کوم دي د هغې کوم رولز دي، نو هغه مونږ الریډي دوه په تیرو شویو ویډیوز کې ډسکس کړي دي. کوم چې مونږ انفلیکشنل اینډینګ خبره کوله یا چې کوم مونږ د مرفالوجي خبره کوله، مثلا پریفکس او سفکس یا ای اس آی ان جی ای ډي وغیرہ په دغه باندې دغه نه هم ورډ فارمیشن جوړیږي. نوې چې کوم دی نو زموږ سره ټاپک چې کوم دی هغه هم د ورډ فارمیشن دریم چې کوم هغه دی پرنسپل دی یا دریم اصول دي چې د دې طریقه باندې هم زموږ سره الفاظ چې کوم دي یا ورډ چې کوم دي نو هغه جوړیږي. راځئ ګورو چې هغه زموږ سره څه شی دي. خو د هغې نه مخکې ستاسو نه یو وړوکی شان ریکویسټ ده چې پلیز که تاسو په چینل باندې نوي یې، چینل چې کوم دی نو هغه لازم سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره شیر کړئ. زه یم نواب علي اکاش او تاسو یې د ورډ فارمیشن چې کوم سیریل دی هغه. نو ګورو چې زموږ سره ورډ فارمیشن څه شي ته ویلی کېږي. وټ از کنورژن؟ نو کنورژن چې کوم دی نو اټ از ا پروسس اف ورډ فارمیشن. دا یو پروسس دی د الفاظو د جوړولو in which the function of the word is changed. په کوم کې چې د ورډ چې کوم فنکشن دی هغه چینج کیږي. یعنی د ورډ فنکشن څه دی؟ بعضې ورډ که ستاسو خیال وي نو موږ از ا ورب استعمالو، یعنی بعضې ورډ چې کوم دی هغه ناون استعمالیږي، همدغه ورډ نه به موږ ورب جوړو، او دغه شان دی بعضې ورډ چې کوم دی نو هغه ورب استعمالیږي موږ به ترې ناون جوړو، نو دې ته کنورژن ویلی کیږي. when a noun used as a verb or adjective. کله چې noun چې کوم دی نو هغه as a verb جوړ شي یا verb چې کوم دی noun استعمال شي یا noun چې کوم دی هغه as an adjective استعمال شي، نو دغه ته موږ څه وایو؟ دغه ته موږ په چې کوم د word formation process دی نو دغه ته موږ وایو conversion. In previous two lectures we have discussed two word formation process. Number one, we have morphology, and number second, we have inflectional ending. So if you have not watched the two lectures, so please go to the videos or the lectures and watch both of them, so you will understand the conversion or you will understand the word formation. Let's see the examples of the word formation, how we make a word from noun to adjective or from adjective to noun. For example, we have a verb accept. Accept mean قبلول، یو شی قبول کول، verb دی. اردو کې به قبول کرنا، قبول کرنا. دغه شان acceptance قبولیت، قبول قبولیت. نو د accept نه acceptance جوړ شو، دا از ا verb موږ استعمال کړ او دا از ا noun موږ استعمال کړ، دې ته کنورژن وایي. یا بل چې کوم دی نو زموږ سره acceptable دی. accept چې کوم دی نو هغه څه ته ویلی کېږي؟ قابل قبول. بل چې کوم دی هغه زموږ سره قابل قبول شو. دغه شان دی بل زموږ سره دی جنابو achieve to get something، حاصل کرنا. دا ورب دی، د دې نه زه ایجکټیو څنګه جوړوم؟ د دې نه ما ناون چې کوم دی اچیومنټ، کامیابي. اچیومنټ څه ته وایي؟ کامیابي ته وایي یا د بهادرۍ کار ته وایي. اچیویبل د دې نه ایجکټیو بیا جوړ شو. اچیویبل چې کوم دی نو هغه څه ته ویلی کېږي؟ قابل حاصل، قابل حاصل، یو شی چې د حاصلېدو قابلي. دغه شان دی بل زموږ سره دی اکټ، عمل، کار. ایکشن، کام کرنا. ایکٹ مطلب عمل کرنا، کام کرنا، ورب دی. اوس د دې ایکټ نه ما یو بل ټکی جوړ کړ، ایکشن، کام، ورک. ایکټیو، ایکټیو چې کوم دی نو که ستاسو خیالي چې کار ته یو سړی تیار وي، ایکټیو، تیار یا ریډي یا چست. نو دغه شو. د بل زموږ سره د ورب دی ایډ، جمع کرنا. جمع کرنا چې کوم دی دا زموږ سره ورب دی، د دې نه به ناون موږ څه جوړو؟ ایډیشن، جمع. هغه جمع کول دي، هغه جمع کول دي، دا صرف جمع ده، ناون دی، نوم دی. او ایډیشنل، سیوا.
سیوا. نو دا زموږ سره څه شو؟ ایجکټیو شو. دغه شان زموږ سره دی ایډجسټ. موږ چې وایو سماوي خوري، دا پلانې کس په دې کې ایډجسټ کیږي، مطلب سماوي خوري. ترتیب دینا یا ترتیب سماوي خوړل. او دغه شان دی ایډجسټمنټ، هماهنګي. په یو ځای کې چې یو څیز سماوي خوړی شي هغې ته ویلی کېږي. او ایډجسټیبل قابل ترتیب، چې یو شی چې کوم دی نو هغه څه کېږي، هغه په یو ځای کې ایډجسټ کېدی شي، دغه ته ویلی کېږي. دغه شان زموږ سره ایډمایر، تعریف کرنا. ایډمایر تعریف کرنا، ولې چې ورب دی کرنا به پکې لیکو، تعریف کول. ایډمایر تعریف. ایډمایریشن تعریف. ایډمایریشن تعریف. ایڈمائر تعریف کرنا. ایڈمائریشن تعریف پخپل باندې. ایڈمائریبل قابل تعریف. قابل تعریف. نو دا زموږ سره مختلف ورډ چې کوم دي نو د یو د ورب نه ناون ته اوړي، د ناون نه چې کوم دی ایجکټیو ته اوړي، د ایجکټیو نه ورب ته اوړي، نو دې ته زموږ سره کنورژن ویلی کېږي. دغه شان زموږ سره دی ایډوایز، مشوره دینا. په دې اس باندې چې لیکلی شوی دا ورب دی، مشوره دینا. او په دې سی باندې چې لیکلی شوی دا په خپله مشوره ده، دا ناون دی. دغه شان ایډوایز ایبل، قابل مشوره. یو شی دی هغه د مشورې قابل دی. دغه شان اټریکټ مطلب کشش کرنا، کھینچنا. اټریکټ کشش، ځان ته راښکل، کشش. او دغه شان دی اټریکشن، دا په خپله باندې کشش دی، یو کشش دی، یو څه شی کشش دی. یو اټریکټ مطلب ځان ته راښکل، زړه راښکونکی. کشش څه ته؟ زړه راښکونکی. اټریکټ. او کشش په خپله باندې چې کوم دی نو هغه څه شی دی؟ ښکلا، ښایست. نو کینچنا. اټریکټ کینچنا. اټریکټ کینچنا، زړه ته راښکل. او اټریکشن کشش په خپله. او اټریکټیو پرکشش. پرکشش. دغه شان دی زموږ څه بل دی بیلیف. چې کوم دی دا زموږ څه ورب دی، په وي څه چې ولیکلی شي نو دا زموږ سره څه شی دی؟ ورب دی. عقیده رکنا. بیلیف عقیده ناون دی. بیلیویبل چې په یو شي باندې ته یقین لري، قابل یقین. دغه شان دی زموږ سره دی بلیډ، خون بهنا. ینه بیدل، بهنا خون به. بلډ په خپله باندې ینې ته وایي، ینه بلډ په خپله باندې ینه ده. بلیډ خون بهنا. او بلډي خونخوار. دغه شان انایي ورب دی. انایي تکلیف دینا. بیا د دې چې کوم ناون دی اناینس، تکلیف په خپله باندې. دا نوم شو که نه؟ تکلیف دا چې کوم دی تکلیف ورکول. او اناینګ د تکلیف نه ډک. دک بره. نو دا تاسو وپېژندل چې موږ د ناون نه ورب څنګه جوړ کو، د ورب نه ناون څنګه جوړ شو. او دغه شان دی
د ایجیکټیو نه چې کوم دی نو هغه ناون یا دا چې کوم پارټس اف سپیچ دا په یو بل کې زم را زم شو د یو بل نه د یو ټکي نه پارټس اف سپیچ د یو نه بل ټکی جوړ کو د بل نه بل ټکی جوړ کو دې ته موږ وایو کنورژن به ان شاء الله کلیری دا ټاپک چې کوم دی نو دا په لینګویسټک کې ډېر په ډیټیل باندې دی او د عام طور د عام انګریزي لپاره هم ډېر زیات په ډیټیل باندې دی. نو if you enjoy the video, please share it with your friends and with also with students, and please subscribe the channel. د بل ویډیو پورې مال راکې اجازت د الله په امان.